बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम د یوټیوب چینل د قصو بابا نه یو ځل بیا او ډېر ورځې بعد ستاسو په خدمت کې حاضر یم او نن مې ستاسو د خوښې او ستاسو د طبیعت د قصې د عین کولاجین درېیمه حصه راوړې ده، درېیم قسط مې راوړی، درېیم پارټ مې راوړی دی او څه ورځ مې چوټي وکړه خو تاسو ته ما ویلي وو چې یاره څه مجبوریانې دي، څه مسایل دي او هغې ګډوډ کړي وو. اصل کې کیمرا ما خرڅه کړې وه او موبایل چې کوم دی دا د ما د ورور دی، دی چې کله کور کې نو څه بیا څه مسله نه خو چې دی کله ښار ته بیا لاړ شي بیا څه ذریعانۍ خو نه به خفه کېږئ او نه به ګبراوېږئ او نه به یېرېږئ انشاءالله تعالی چې یاره دا نه به چېرته موبایل را پیدا کړو، خپل کیمرا به را پیدا کړو، بیا به پکې دومره چوټي نه کوو او د چوټۍ کولو بخښنه غواړم. را روانې څه ورځې به هم کیدای شي که نورې چوټۍ راشي خو تاسو به خفه کېږئ نه، خو انشاءالله څه ورځې به داسې راشي چې بیا به روزانه کم از کم 2 ورځې 3 ورځې بعد به بیا ویډیو کوو. داسې ملګري دي په منډه د دوی نوم عالم نورعلي پورن او افتخار خان عبدالرحمن رئیس عظمت رحمان د کوټ روډ نه، هارون رشید عمر خان سالارزی اجمل خان او مستقیم روډ د صوابۍ نه چې کوم دی مستقیم خو باقاعده ټلیفون هم کړی و 3-4 پیرې او د نکوالاجین د درېیم پارټ غوښتنه یې کړې وه. د نورو ملګرو کمنټونه کړي وو د قصې په باره کې، چا به واټساپ هم کړی خو ما نه دی کتلی، بخښنه غواړم د هغې قصې لپاره راځو په لنډو که څوک کم ملګري زمانه پاتې شي د هغو نه هم بخښنه غواړم. را روانو ویډیو کې به د هغو نومونوالو که خیر قصې له په لنډو راځو. که ستاسو خیال کړی په دویم پارټ کې تاسو دا کتلي وو دا اورېدلي وو چې نستور او ورسره کمۍ ناګن چې وه هغه د سامړي جادوګر سیارې ته رسېدلي وو او په هغه سیاره کې بیا دوی روان وو نو دوی باندې دوی داسې یو قبرستان ته د بدروحونو او د بلاګانو قبرستان ته ورسي چې په هغې کې د هر طرف نه چغې چغارې جوړ شي، چغې چغارې جوړ شي نو نستور خو خیر که پیری خو د هغه سره خپل طاقت نه وي نو هغه د دغې وجې لږ ګبراو شي. نو دا کمۍ ناګن کومه چې هغه د خپل مټ نه داسې تاو کړي هغه پې اواز وکړي چې ته ګبراوېږه مه خو داسې کار وکړي چې خپل رفتار تیز کړه. نستور خپل رفتار تیز کړي په دې کې د دغه قبرستان چې څه بدروحونه څه بلاګانې کومې ډانچې وغیره هغه د قبرونو نه راپاسي او په دې دواړو پسې ورپسې شي دوی چې دا ویني او کمۍ ناګن دا ویني نو هغه ته و چې نستوره رفتار د نور هم تیزوه خبره خطرناکېږي. دوی چې رفتار تیز کړي نو د دغه ډانچو د دغه بلاګانو نه خو څه نه څه خلاص شي خو په دې کې په ده پسې یو کوپړی د یو قبر نه راوچته شو او دا کوپړی په دیو پسې ورپسې شي خو ډېره زورور منډه وي، څومره چې دیو تیز الوځي نو همره پسې هغه تیزه رالوځي. نو کمۍ ناګن چې دا وګوري چې یاره دا سیز خو په موږ پسې راپسې دی او د سره زموږ نه قلاریږي نه نو نستور ته وایي چې یاره ته رفتار تیز کړه خو چې څومره ته خپل رفتار تیزولی شي او څه زور به زه د خپل طاقت ولګوم رفتار تیزو چې د دې کوپړۍ نه زموږ خلاص شي او چېرته پناه کاته غواړي چې د دې سیز زموږ خلاص شو که نه دا به موږ ته نقصان جوړ کړي. هغه ته وایي ټیک ده نو دې دواړه د خپل طاقت یو ځای کې څه رفتار ولګوي دا قبرستان نه ښه پورې لرې وځي او داسې څه نری دغې په هغې ور واوړي او تیر اخر دیو یو کنډر ته ورورسي او داسې یو کنډر چې ښه غټ عمارت وي خو هغه عمارت غورځېدلی چتونه هم ګډوډ شوي دروازې پکې نه وي دیوالونه یې ځای په ځای مات شوي راغورځېدلي خو مثال کنډر نور څه ته ویلی شي خو بس ځای په ځای لکه د کور څه نشان پکې نه وي خو هسې کنډر وي. دا کمۍ ناګن چې دا کنډر ویني نو په نستور اواز وکړي چې نستوره دغې کنډر ته ځان رسوه په دغې کې به د دې کوپړۍ نه خلاصېږو که نه دا خو څوک چې کوم دی نو زموږ نه قلاریږي نه راپسې ده د وختي نه. نو نستور چې ورغوپه شي په هوا کې او هغه کنډر ته ورننوځي په کنډر کې په کمرو کې ځي نو ښه ګوټ ته ننوځي ښه پناه والي دغه کوپړۍ راشي ګیر چاپې راوچورلي خو څه په نظر رانشي بیا واپس خپې سپکېږي. نستور او کمۍ ناګن چې دی نو خو به دغه کنډر کې پناه والي د دې کنډر نومي خوني کنډر نومي او د دې ډېر غټ اثرات ډېر خوشې کنډرې ده. په دې کې سامړي جادوګر ته دا پته ولګي د خپل جادویي لهرونو نه د خپل حفاظتي اقداماتو نه د خپل جادو نه هغه ته دا پته ولګي چې یاره نستور زموږ دې سیارې ته راکوز شوی دی او ورسره څوک ملګری دی نو ډېر زیات په غوسه کې ډېر په قهر او په غضب کې او په خپل دربار کې ناست خپلو جادوګرانو ته خپلو کم دغه چا جهاګانې حفاظتي فوج چې کم دغې هغو ته ښکارېږي په غوسه کې چې یاره نستور چې کوم دی ستاسو نه دې ځای ته راکوز څنګه شو هغه راکوز شو اوس لاړ بل طرف ته
نو بیا یو پیری راوغوړي هغه ته وایي چې شابه تاسو زر در معلومات وکړئ چې نستور کم طرف ته لاړ. نه هغه پیری یا جادوګر چې راشي کم د سامړي دغه وزیري نو هغه جادو زر زر وچلی خپل هغه سیسټم وکړي نو هغه چې وګوري نو نستور او کامۍ ناګن چې دی هغه خوني کنډر ته تلي په هغې کې پټ شي. سامړي جادوګر ډېر غوسه شي او ډېر په قهر کې شي چې یاره دا خو دغې کنډر ته تللی دي او په دغه کنډر کې چې کوم دی نو زموږ د جادوګرانو جادو خو صحیح کار نه کوي. اوس پسه کوو نو بیا زر خپله یو بلا یو ششکه راوغواړي هغې ته وایي چې شابه ته د انسانانو دنیا ته ځان ورسوه او هلته لاړه شه او هامون جادوګر او بلبتوړي چې کوم دی نو هغه ان فان کې ماته حاضر کړه. هغه ته وایي چې بس بادشاه سلامت ټیک ده. د انسانانو په دنیا کې چې کوم دی هامون جادوګر او بلبتوړي هغه په هغه خپل غار کې ناست دي د هغو چې کم غار وي په هغې کې څه د انسانانو او څه د ګونګیانو کوپړۍ دا یې راټولې کړي او مخې ته پرتي او په هغې باندې دا اور بل کړی او څه جادو منتر پرې وایي څه چیله پخوي په دې کې ورته هغه ششکه یا بلا را حاضر شي. هغه ورته وایي چې تاسو دواړه چې کوم دی بادشاه سلامت غوښتلی او وایي چې په دې ساعت کې حاضر شي. هامون جادوګر چې تپوس وکړي چې ولې خیر شه څه مسله او بادشاه ګورې که ته په غوسه کې وکړه نو هغه ورته وایي چې یاره ما ته خو پته نشته خو دا راته پته را چې که تاسو په لږ ساعت کې هلته حاضر نه شوئ نو ستاسو نه دواړه سرونه کټ کوئ دواړو نه سرونه کټ کوئ او پرېږدي ونه دواړه ویرېږي وایي چې بس دغه دی موږ حاضر شو. بلبتوړي او هامون جادوګر چې دی هغه یو بل لاس ورکړي او خپل مخصوص منتر ووایي او غیب شي د هغه ځای نه چې د غیب شي د هغه ځای نه بس په یو ساعت کې چې کوم دی د سامړي جادوګر په دربار کې حاضر او هغه ته مخې ته ولاړي سرونه یې ټیټ کړي هغه نه تپوس کوي چې یاره بادشاه سلامت موږ د څه لپاره تاسو راوغوښتو نو هغه خو ته اول غوسه شي چې تاسو ته ما ویلي چې د نستور نه خو تاسو لاکټ پټ کړه لاکټ دې تاسو راوړ خو دا نستور اوس دغلته وګورئ او قتل یې کوي او نستور چې کوم دی هغه ستاسو نه راغلی دی دلته را رسېدلی دی دې سیارې ته راغلی دلته راغلی او ټیک به هغه اوس د لاکټ د حاصلولو کوشش کوي. هامون جادوګر ورته وایي چې بادشاه سلامت زه خو پسې ډېر زیات ګرځېدلی یم بلبتوړي ورته هم ووایي خو زموږ په لاس نه دی راغلی او ته یې اوس موږ ته ځای وښیه نو موږ به د ده غور وګوره سر به دې تاله کټ کړو هغه به ترې راوړو. نو سامړي جادوګر ورته وایي چې راوړی خو به ترې خامخا سر به ترې کټ کوئ خو هغه چې کوم دی هغه تللی دی او په خوني کنډر کې پناه هغسې دلته پټ شوی دی. خوني کنډر چې هامون جادوګر نوم واوري نو په هغه هم غونی راځي چې خواله پرې راشي بلبتوړي هم ویرېږي او بادشاه ته به یاره کوي چې یاره بادشاه سلامت تاسو ته خو پته کنه چې هلته زموږ د جادوګرانو زموږ د خلکو جادو هلته ډېر کمزوری کېږي بیا هلته څه خاص کار نه کوي. نو سامړي جادوګر ته وایي چې د هغې نه څه بېغمه شه تا ته به زه داسې یو خصوصي یا خفیه منتر ووایم او داسې دم به داسې منتر به زه په تا داسې جادو به زه په تا وکړم چې ته چې هلته لاړ شي نو هلته به هم ستا جادو کار کوي او د ویشته نه به ته زیات طاقتور په دې خبره چې کوم دی دغه ډېر خوشحال او وایي چې یاره دا منتر که ماته میلاو شو خو غټ کار به وشي. نو بیا ورته سامړي جادوګر وایي چې شابه زما خواله راشه نو هغه دغه خواله لاړ شي غوږ را نږدې کړه غوږ چې ورته ورنږدې کړي نو په غوږ کې ورته خفیه منتر هم ووایي او په خپله هغه منتر ووایي نو په هغه باندې چوف کړي په غوږ کې ورته چوف کړي نو هغه منتر چې څنګه په هغه باندې ووایي نو هامون جادوګر ته داسې محسوسه شي چې یاره څه کرنټونه زما په دې وجود کې ځي راځي او اور مې په دې وجود کې بل شو او ځان ورته څه پهلوان ښکاري او ځان ورته څه نور هم طاقتور ښکاري. نو بیا سامړي جادوګر ته وایي چې بادشاه سلامت ته اوس بلکل بېغمه شه زه اوس دا دی لاړم او بس اوس دا دی رالم او تاله به زه د نستور پیري سر به هم دله راوړم او سره چې کوم څوک دي که هر څوک چې دي د هغه سر به هم زه تاله راوړم دواړو. بادشاه ورته وایي چې لاړ خو لاړ شه خو ګوره که تش رالې نو ستا نه هم سر پرې کوم. بیا ورته وایي چې بادشاه سلامت ته بېغمه شه هغه لاړ شو بیا بلبتوړي وایي چې بادشاه سلامت زما لپاره څه حکم دی زه ورسره هم لاړه شم. بادشاه ورته په غوسه کې شي چې نه خبردار ته یې چېرته نشي تللی ته به هم دلته په دربار کې تر څو چې دی هامون جادوګر نه راغلی. هامون جادوګر د هغه ځای نه بیا اوچت شي پاسي والوځي او روان شي نو ځان خوني کنډر ته ورسوي. خوني کنډر ته چې څنګه ورسي نو هلته کامۍ ناګن ته هم پته ولګي ولې چې د مارانو حس چې دی هغه ډېر زیات تیز دي د لرې نه محسوسولی شي
نستور پیری چې دی هغه سره هم دا هیڅ چې د لرې نه دشمن د راتلو لهر محسوسولی شي هغه ته پته لګي خو په دغه ټایم کې د هغه سره خپل لاکټ نه وي نو هغه ته څه پته نه لګي. نو کامین اګن ته چې څنګه پته ولګي نو هغه نستوري ته وایي چې څوک راغله او زما په خیال چې هامون جادوګر راغی او د ده نه اوس چېرته لرې کېده غواړي پټېده غواړي. په دې کې هامون جادوګر چې راورسېده چې څنګه راورسي نو بس اواز وکړي چې نستوره په هر ګوټ کې چې خو راوځه خلاصېدی رانه نه شي او پرېږدم دې نه او په کم ګوټ کې به رانه پټېږي په یو ځای کې رانه نشي پټېدی. دیو حالانکې په غیبي حالت کې خو هامون جادوګر له سامډي جادوګر دغسې منتر ورکړی او داسې منتر یې فیچوف کړی چې هغه ته دوی په غیبي حالت کې هم ښکاري او دی پسې هغه ځای ته ځان ورسوي. دی خو نستور ته چې پته ولګي چې یاره ګیر شو خو بد ځای ګیر شو او دا ورته پته ولګي چې یاره وخت یې راغلی دی خو ستا وخت راغلی دی او ځان سره دا بل اجازولی غر کې. دی دې ناګن ته ووایي چې ګوره داسې کار دی چې ستا خو زما سره ډېره منډه ووهله ډېره نیکي دې را سره وکړه او ډېر امداد تا زما سره وکړو ته زما سره دې ځای پورې رالې ډېر سخت دې برداشت کړې او ډېر غټ همت تا وکړو خو اوس داسې کار وکړه چې اوس ته ځان ځای ته کوه او زما د بچ کېدو امید نشته او که ته ځان سیټ ته نه کړو نو کیدای شي چې تا هم خمبیره کړي. دا خبره وکړي او بیا د خپلې خولې نظر د ناګن هغه منډکه راوباسي ډایرکټ د هغې خولې ته ور واچوي او هغه ناګن د خپل لاس نه کولاو کړي داسې یو طرف ته یې وولي هغه چې څنګه هغه طرف ته ولي نو په خپله دې بل طرف ته منډې کړي چې څنګه منډې کړي نو دا هامون جادوګر ته خو پته ولګي چې یاره دې طرف ته وتلم چې څنګه هغه داسې منډې کړي داسې یو کند دی چې کندې ته ور ټوپ کړي کوشش دا کوي چې یو طرف ته لاړ شم ولې هغه په منډه د جادوګر نه خو نشي خلاصېدی ولې چې جادوګر خو الوتی شي په سیکنډ کې د یو ځای نه غیب کېدی شي بل ځای کې حاضرېدی شي خو هغه خپل اخرنی کوشش کوي او هغه چې کوم دی هغه کندې ته چې څنګه ور ټوپ کړي او په منډه رواني نو په دغه ځای کې چې کوم دی هامون جادوګر هغه ته ځان ورسوي جادو په منتر باندې یو تلوار راواخلي او څنګه چې نستور ته ورسي نو په دې ملک کې ووایي نو نستور نیم یو ځای ولګي او سر بل ځای ولګي دغه سر وله راوچت کړي بل خوا کامۍ ناګن چې دی دا حالات ګوري نو ډېره خفه شي او ډېره سخته بېقراره شي چې یاره ملګری خو راله سړي مړ کړه او سر یې ترې ودنګو دا خو سخت بد شو او د هغه په نیت باندې هم ډېره خفه شي چې یاره دا وګوره د ځان بچ کو زه یې ژوندی پرېښودم او دا کنې که د ده خوښه وی نو ده به کوشش کوو تر اخره پورې زه به ورسره هم د ما ته هم نقصان پېښېدی او د ما ته نقصان جوړ نه کړو ځان یې پکې راګیر کړه ځان یې بچ کړه. خیر کامۍ ناګن بیا د ځان دپاره یو خوا بل خوا درک لګوي چې یاره اوس زه ځان په کوم ځای کې بچ کړم نو دا په دې کنډر کې په یو دیوال کې په یخ کې یو جوور سوری تنګ ونې کې سوری دغه سوري ته ځان ورسوي او سوري ته ځان ورسوي نو په زوره پکې ځان دننه کي چې کوم هغه سوري ته دننه لاړ شي ښه پوره دننه لاړ شي دننه پکې ښه کولاو ښه غټ ځای پکې نو بس دا هلته غلي کښېني. هامون جادوګر چې کوم دی هغه د نستور سر په لاس کې والي په دې کنډر کې غیر چاپېره ګرځي خو کامۍ ناګانې په نظر نه راځي ډېر درک ولګوي خو څه په لاس یې رانه شي اخر چې ونې شي نو د هغه ځای نه راواپس شي او په یاره هم را روان چې یاره ما خو بادشاه ته ویلي چې یاره زه به له دواړو سرونه راوړم ما د یو سړي سر راغه سره خو بل څه لارې نه دربار ته ځان راورسوي دربار کې ځان حاضر کړي نو بادشاه مخې ته ولاړ سر یې کښته کړی بادشاه ته وایي چې یاره بادشاه سلامت زه په خپله ټوله خبره کې ناکامه شوم خو بس دغه د نستور سر مې دله راوړی دی او بل هغه ناګن چې دی نو زما نه بچ شو. بادشاه چې د نستور سر وینو نو ډېر خوشحاله شي ځان سره یې په تخت باندې خواته کښېني شاباشي یې وله ورکړي ملا وله وټپوي وایي چې دا خو تا زبردست کار وکړو خیر د ناګن سره به هم ګورو د هغې به ځان له وخت راشي د هغې به ځان له قیصه کوو او تا خو اوس د نستور د خویخاف دی او طاقتور پیری چې کوم دی هغه د هغه نه تا سر راوړی دی دا خو تا غټ د بازارۍ کار کړی دی ځه انعامونه او اکرامونه وله ورکړي هغه ته وایي چې بس ځه ته اوس خپل غار ته ځه او ځان رسوه ته خپل مزې کوه د انسانانو دنیا ته ځان ورسوه او چې څومره وراني او څومره نقصانونه او څومره خلک تنګولی شي نو بس بلکل تا ته اجازت ته کولی شي. هامون جادوګر ډېر زیات خوشحاله شي چې یاره بادشاه سلامت خو زما نه خفه نه شو الټه خوشحاله شو او هغه چې کوم دی هغه دغه ځای نه غیب شي بیا بلبتوړي راپاڅوي چې بادشاه سلامت زما لپاره څه حکم دی زه هم د خپل ورور سره ځم که څنګه
بادشاه ته غوسه شي چې نه خبردار دا هرګز نشي کېدی ته داسې کار وکړه چې ته ځان ستا ورور د نستور سره راوړ نو ته به ځې او دا ناګن سره به راوړې او چې تر څو دې هغه نه یې راوړل ته دې ځای نشي تللی او چې را دې نه وړ نو ستا نه سر پرې کړم نو بلبتوړي هم بادشاه ته سر ښکته کړي بادشاه ته وایي چې بادشاه سلامت ته بېغمه شه او زه به ځم او دغه ناګن زما نه نشي بچ کېدی په هر ځای کې خو دا به زموږ تل نظر راوباسم تاسو له به زه د دې سر راوړم هغه دغه ځای نه لاړ شي بیا سامړي جادوګر خپلو نوکرانو ته حکم وکړي چې د نستور دا سروالی او زموږ د ښار زموږ د قلعه چې کوم غټه دروازه ده غټ ګیټ دی د هغې باندې بهر ته ولګوئ چې کم خلک ځي راځي یا زموږ قلعه ته کم د خویخاف پیریان د راتللو کوشش کوي نو چې هغه دایني او عبرت تیالي او ځان ساتي نو هغه د نستور هغه سر ویسي بهر ته په دروازه باندې ولګوي بل خوا کمعین اګن چې دا هغه په خپل غار کې دننه پټه ناست دی او سوچ کوي چې یاره اوس به څه کوو ځان سره ډېر غلظ والی چې یاره نستور نه خو همون جادوګر سر ویوړ او اوس راته خبرې ګڼې چې اوس به د نستور سر هم راوړه غواړي د هغه لاکټ به هم راوړه غواړي او د سامړي جادوګر نه چې ده نو ټیک به زه د نستور بدللم دا سوچونه اوس د ځان سره کوي په دې کې اوس بلبتوړي هلته ورسي په دې باندې خوشبو ولګي چې یاره دا خو بله راورسېده بلبتوړي له هم سامړي جادوګر ډېر طاقتونه او ډېر منترونه یې وله ورکړي نو هغه چې څنګه هغه ځای ته ورورسېد نو مخې سره دا کنډر نه ګیر چاپېره اور ولګوي اور څه اور چې اور خو جادویي اور او د هغې تپ دومره ګرم او دومره د هغې تاو چې د کمۍ ناګن چې کوم ده نو دا په هغه غار کې دننه ناست دی خو هغې ته هغه تپ محسوسېږي او د هغې وجود سوځي کمۍ ناګن بار نه نارې وایي چې بچ کېدی د ما نه نشي پرېږدم دې په هېڅ حال نه او سر به دنه پرې کوم خامخا به دله بادشاه سلامت ته وړم خو ته داسې کار وکړه چې ښه په راځه راوځه د دې غار نه راوځه ما ته معلوم هم وي د دغې غار نه راوځه کنې زه درپسې درځم او په زوره دې راوباسم کامۍ ناګن اوس اریان یو خوا ګوري په دې غار کې بل خوا ګوري چې خدای پاکه زه اوس کم طرف ته ځان ورسوم کم طرف ته زه لار وکړم او زه خو به بل ځای کې ګیره شوم او دې ته خو زما ځای هم معلوم دی زه معلوم کړم اوس په څه کوم په دې کې د بلبتوړي ته چې پته ولګي چې دا خو نه راوځي نو دا هغه سوري ته ځان ورسوي هغه ځای ته ځان ورسوي او په هغې کې چې کوم دی خپل لاس وردن نه کړي دا ښه لاسونه یې تیره نوکارې او دغه یې تیره لاسونه هغه په دې غار کې داسې یو خوا بل خوا کوي چې یاره دا ناګن زما په لاس راشي ناګن ته په دې غار کې کله یو طرف ته ځان بچ کوي کله بل طرف ته ځان بچ کوي او د خدای نه سوال وکړي چې خدای پاکه په کوم ځای کې ګیره شوم او ته زما څه امداد وکړې تاسو به یو خبره اورېدلې زموږ په پښتنو په معاشره کې هم ډېره مشهوره ده وایي چې یاره مار له چې کوم دی ځمکه ورځای ورکوي نو دا خبره ساده پورې صحیح هم ده په دغه ځای کې چې دا کمۍ ناګن چې کوم دی په دې ځمکه باندې پرته او دغه نو دا ځمکه چې کوم دی دا په دغه ځای کې لکه نرمه شي او دا چې نرمه شي نو دا په دې ځمکه په کښته ورننوځي او په زور چې کوم دی نو په دې ځمکه کې ورو ننوځي او ځان له لار کوي او روانې چونکې ځمکه په دغه ځای کې سخت دی خو دا چې کوم دی خپل کوشش جاري ساتي ځان د مرګ نه بچ کوي د دې جادوګرې نه ځان بچ کوي په څه طریقه او زور یې لګولی په دې خاوره کې چې کوم دی په زور ځان ځای کوي اخر دا په دې خاوره کې روانې نو دا سخته خاوره ورته ختمه شي ښه نرمه مزېداره خاوره لکه کنستلي خاوره چې څنګه پسته وي داسې پسته خاوره ورته راشي څه ځای پورې دا پرې پسته خاوره کې سفر کوي نو بیا هغه پسته خاوره هم ختم شي داسې لږې لمدې خټې شروع شي هغه خټو نه بعد پکې بیا اوبه راشي او اوبو نه ګنده اوبه نو دا ګنده اوبو نه دا په اوبو کې هم چې کوم دی لامبو پکې وهي روانې نو هغه اوبو نه بعد چې کوم دی دغه راشي پاکو اوبو ته دا وځي اوبو ته چې دا ورسي نو دا چې کله د اوبو سر ته راورسي نو په یاره سر راوباسي د اوبو نه ګیر چاپېره تماشا وکړي چې یاره دلته خو با جادوګره نه وي هسې نه چې دلته راته لانجه جوړه کړي غیر چاپېره تماشا وکړي خو غیر چاپېره هېڅ هم نه ماحول بالکل خاموش یې هر څه برابر وي دې ته پته ولګي چې یاره دا خو زه چېرته ډېره لرې راوتم واقعي خبره ده چې د بلبتوړي او دغه خوني کنډر نه دا ډېره فاصله باندې او ډېره لرې راغلي دالته مطمئنه شي بیا چې غیر چاپېره جایزه اندازه والي نو دا داسې یو تالاب ته راننوتي داسې یو تالاب ته راوتي چې هغه تالاب چې کوم دی غټ تالاب یې غټ ډڼې او د هغې په منځ کې چې کوم دی داسې کچه ورنه کې جزیره وي او په هغه چې کوم دی نو په هغه جزیره کې بیا
یو غټه ونه ولاړې زړه ونه ولاړې. دا ونه دومره غټه او دومره زړه ونه چې غیر چاپېره پرې تالاب داسې راخوره شوي. تاسو به اکثر سوچ کړی اکثر بعضې تصویرانو کې داسې غټې ونې سړی ویني په دې اوبو کې او ډېرې راخورې شوي په دې اوبو باندې. نو دغه ونه دومره غټه چې په دې ټول تالاب باندې دا څانګې داسې راخورې کړي، دا تالاب یې ټول پناه کړی او ډېره غټه ونه. دا چې اندازه والې د دې ونې په دې یخ کې چې کوم دی ډټ غوندې کې ځای غار غوندې کې پکې هغه زړې ونې اکثر ډېرې زړې شي نو د دې دا تانه چې ده دا ورسته شي دننه نو په دې کې غار غوندې کې وشي دغه ځای خالي شي. نو دا چې دغه ځای ویني نو دا زر ورمنډې کړي او دغه د ونې دې ډټ ځای ته دې غار ته ورننوځي. دا چې ورننوځي چې لږه ښکته لاړې شي نو ګوري چې یاره د ونې لاندې چې کوم دی ښه آزاد او ښه کولا او ښه مزېدار ځای دی د اوبو په منځ کې چې کوم دی چې وچ ځای دی ښه مزېدار د ونې لاندې. او دا د خدای یو غنیمت په دغه ځای کې ومني چې یاره دا خدای په ما غټ احسان وکړي داسې پناهګاه راکړه. او فی الحال چې کوم دی د هغې پروګرام دا چې یاره زه څه لږه دمه به وکړو او چې ماحول برابر شي نو بیا به دا را روان وخت لپاره منصوبه جوړو په طریقه په هر طریقه چې د دې دا سوچ چې یاره خامخا به د نستور سر زه راوړمه. ولې چې د پیریانو او د دغه خلکو دا سوچ چې یاره چې د کم پیری یا د کم جادوګر لاش چې کوم دی د هغه د سر نه لري، سر یې د لاش نه لري، د هغه نه بیلي نو د دیو روح چې کوم دی هغه ته سکون نه میلاوي. د دیو دا فارموله د دې دا خیال چې یاره دا سر به زه خامخا راوړم. نو دغه سوچ کې بل خوا په تېر خیز کې هم ما تاسو ته ویلي وو چې یاره زکوټه، یاماګ او ورسره عمرایار دا درې واړه یاران چې دي د نستور دا د انسانانو د دنیا نه روان شوي او هم د سامړي جادوګر سیارې ته روان شوي په الوتو باندې. او دا د دیو میشن او د دیو خیال دا و چې یاره موږ به هلته نستور به زموږ په لاس راشي نو هغه امداد به هم وکړو. د هغه لاکټ چې دا سامړي جادوګر پټ کړی دی هغه یې ترې په دوکه باندې وړی دی نو د هغه نه به د هغه لاکټ هم راولو. د خپل ملګري د مدد دپاره روان دیو په هوا باندې روانې نو ښه پوره حده پورې چې دیو سفر وکړي کوم مقرره وخت چې نو څه ګوري چې یاره یو ځای کې غیر چاپېره چې کوم دی زیړې وریځې دي عجیبه غوندې کې وریځې. نو دا عمرایارو ته وایي چې هلکه یو خوا بل خوا نه ځو او زما د اندازې مطابق او زما د علم مطابق چې کوم دی د سامړي جادوګر سیاره چې دا هغه ټک د دې وریځو نه لاندې صحیح دا وریځې ډېرې خطرناکې دي او که په دې وریځو نه اخوا د سامړي جادوګر سیاره نو په ټک په دې وریځو کې به څه نه څه جادو به وکړي او هسې نه چې موږ ته څه نقصان نه ورسېږي. د کوټه ورته جواب ورکړي چې یاره هر څه چې کېږي خو که په دې طرف لارې نو په دې طرف به ځو، که په بل طرف لارې په بل طرف به ځو، خامخا چې څه کېږي نو ګورو به سره. درې واړه دا سلا وکړي او بیا په دغه وریځو کې ور په مخ کې شي. په دې وریځو کې چې ور په مخ کې شي نو څنګه چې دې وریځو ته ور کوز شي نو بس دیو ته پته ولګي سای په ډوبېدو شي. او د غیر چاپېره چې کوم دی نو که تاسو خیال کړی اکثره د باران وریږي په دې بجلۍ کې په بخښنه غواړم په دې وریځو کې دا تیزه بجلي چې کوم دی نو دا پکې پړقېږي، د کرنټونه پکې کله یو خوا ځي کله بل خوا ځي، خلک چې وایي بیا اسمان وایي پړقېږي. نو په دیو باندې هم چې کوم دی دغه جادویي کرنټونه د یو خوا نه د بل خوا نه پې حمله کوي. خو په دیو باندې اثر ځکه نه کوي چې دیو په خپل طاقت په ذریعه چې کوم دی د خپل جادویي طاقتونو په ذریعه په غیبي حالت کې چې په غیبي حالت کې نو کرنټونه راځي او د دیو باندې لپاسه یا د دیو په وجود باندې دغسې اوړي او دوی ته څه نقصان نه رسي. خیر دیو په دې وریځ کې څه وخت سفر وکړي مخالف طرف ته او چې کله ښکته راوځي نو څه ګوري چې یاره لاندې واقعي خبره ده چې تکه توره سیارې دیو ته په نظر راشي او هغې کې ځای په ځای چې کوم دی نو غرونه په نظر راځي. عمرایار ته زکوټه وایي چې هلکه ستا خبره خو واقعي خبره چې ټیک ده او زموږ چې څه خیال دی نو همدغه چې کوم دی د سامړي جادوګر سیاره ده. دوی بیا د یو بل سره سلا وکړي او په دې نتیجه ورسي چې یاره د دې سیارې په شمال په سایډ باندې به کوزیږو. ولې عمرایار وایي چې یاره ما ته دا پته دی چې یاره د شمال په سایډ باندې چې کوم دی د سامړي جادوګر طاقت او د هغه حفاظت ډېر کم دی، هلته د هغه داسې خاص عمله نشته. نو موږ چې هلته کله کوشو نو بیا به ځان هلته نور پروګرام نور ماحول به جوړو چې مخکې دپاره څه وکړو. نو دوی به دغه خبرې اتفاق وکړي او هم د دغه سیارې په شمال کې ورکوز شي. خو
څنګه چې دی ورکوز شي نو په دغه ځای کې د سامړي جادوګر چې کوم دی څه حفاظت یا څه نور سامله خو هلته نه خو د هغه جادویي لهرونه هغه هلته وي جادویي ریډار د هغه هلته وي او څنګه چې دیو په هغه سیاره باندې قدم کېږدي نو سامړي جادوګر ته پته ولګي چې یاره بیا د بهر نه غیر خلک څوک راغلي 3 کسه دي نو هغه بیا په خپل دربار کې ډېر په غوسه او ډېر په قهر او خپل ټول کسان راغواړي خپل ټول محافظ خپل کم چې کوم دی د هغه بلاګانې یا نور جادوګران چې هغه راوغواړي او ډېر په غوسه کې ورته ووایي چې یاره 3 کسان راکوز شوي دي او په هر حالت کې چې کوم دی نو دا د دیو سر ماله پکار ده د دیو سر به راوړئ د هغه حکم هم جاري شي دې خوا دا 3 واړه چې څنګه په دې سیاره ورکوز شي نو یو خوا بل خوا اندازه والي نو داسې ډیرکۍ غوندې کي ډیرکۍ یو خو غري مونږ چې وایو غرونه دي که نه نو غرونه خو ډېر دنګ او ډېر غټ او ډېر لویه سلسله او ډیرکۍ اکثر تاسو به خیال کړی داسې وړوکې شانتې د غر په شکل کې داسې یو څیز غوندې کي بیله ځانګړي ځان لري یا اکثر د غرونو سره یې خو داسې کچه غوندې کي داسې ډیرکۍ غوندې کي نو هغې ته مونږ وایو دا ډیرکۍ ده داسې ډیرکۍ غوندې کي نو به ډیرکۍ په یخ کې دیو چې خیال وکړي نو په هغې کې یو غټ غار نو دا یاماګ ورته وایي چې هلکه داسې کار کوو چې دغه غار ته ځو په دغه کې به فنا والو فی الحال او د هغې نه بعد به بیا سوچ وکړو چې یاره څنګه چل کوو څنګه چل نه کوو نو دوی ورته وایي چې یاره بس ټیک دغسې خبره به وکړو هغه غار ته دیو 3 واړه ځان ورسوي په هغه کې چې کښېني نو په هغه کې بیا سلا کوي چې یاره اوس به د سامړي جادوګر محل یا دغه ښار چې کوم دی هغه به کم طرف دی نو مرایار ته وایي چې یاره د ما چې څومره اندازه ده نو یو طرف ته داسې لاس ونیسي چې دغه مخامخ غرونه چې دي لرې یو غرونه یو سله تک تور غرونه ښکاري دنګ دنګ نو وایي چې د دغه غرونو نه اخوا چې کوم دی د سامړي جادوګر ښار دی او په هغه ښار کې د هغه محل دی خپله د هغه قاله ده نو بیا دیو سلا کوي نو یاماګ وایي چې څنګه چل به کوو 3 واړه به ځو نو دغه ورته ووایي زکوټه ورته وایي چې نه 3 واړه خو ځکه نه ځو ځکه که 3 واړه لاړ شو او 3 واړه په مصیبت کې ګرفتار شو نو بیا به راته مشکله جوړه شي او یو کس به لاړ شو او اول به زه لاړ شم زه به لاړ شم نو که فرض که ماته څه مصیبت راشي زه ګیر شم څه نقصان راته رغه شي نو تاسو خو به بچئ که نه تاسو خو به بیا څه وکړئ نو د دیو په دغه خبره باندې سلا راشي او دغه خبره یې خوښه شي بیا ورته د زکوټه چې کوم دی د خپل سر نه داسې یو ختره وشوکئ هغه هغوله ورکړي چې یاره دا دلته مخامخ ځان ته کېدی او هر کله که په ما څه مصیبت راغی سخته په ما راغله نو دا ویښته چې دی دا به اور واخلي لوګی به شروع کړي نو بیا که تاسو په ما پسې راتلل غواړئ نو بیا راتلی شي دوی ورته وایي ټیک ده د الله په امان هغه ته ووایي او هغه ته روان شي زکوټه چې کوم دی د دغه غار نه راوځي په هوا شي الوځي چې ښه پوره سفر وکړي ښه په پوره رفتار باندې نو غرونو ته ورسي او څنګه چې د دې غرونو نه واړو نو د عمرایار خبره او اندازه صحیح مخالف سره چې کوم دی نو ښکته لاندې په جوور ځای کې کوم دی یو غټ ښار وي د هغه غټ ښار نه چې کوم دی یو غټ دیوال ګیر چاپېره شوی او د هغه یو غټه دروازه ښکاري او د ښار په منځ کې چې کوم دی یو غټ محل او یو غټ دربار ښکاري نو د کوټه ته پته ولګي چې همدا چې کوم دی د سامړي جادوګر دربار د کوټه بیا دغه ځای نه ورو روان شي په غیبي حالت کې دی روان شي دې ګیټ ته ځان رسوي چې یاره دې ګیټ ته به زه ورسم نو وروسته به بیا ګورم چې دې ګیټ واړم او که نه ډایرکټ لاړ شم دې دربار ته خو اندازه علي فی الحال د ځکه څه نه لا نه خبر که نه دی چې څنګه د ګیټ ته ورنږدې شي نو څه ګوري چې یاره په ګیټ باندې د نستور سر پې ځوړند دی دی چې دا سر ویني نو ډېر سخت خفه شي ډېر خفګان ورله راشي چې یاره دا خو د دې ملګري د امداد دپاره د دپاره موږ را روان وو دا خو د ده سر دلته دی د ده خو قیصه تمام شوې ډېر زیات خفه ډېر غم والا راشي په دې کې دی خو د ځانه نه خبر دی خو په غیبي حالت کې خو د ده خوشبو چې کوم دی نو په ګیر چاپېره په دې ګیټ باندې چې کوم بلاګانې پیریان یا جادوګران د سامړي چې کوم د ښار خلک وي هغه چې وځي راوځي نو هغه خو دا خوشبو په هغو لګي نو هغو باندې چې دا خوشبو ولګي نو هغو ګیر چاپېره چغې چغار شروع کړي او د هغو کې چې یاره غیر څوک راغلی دی ناشنا پیری چېرته راغلی دی دشمن راغلی دی نو په دې کې یو خوا غوغا شي بل خوا غوغا شي خو د چا په نظر نه راځي زکوټه چې ګوري نو د نستور دا سر چې ځوړند دي نو دا خلک چې کوم ځي راځي او ته ډېر د نفرت په نظر ګوري څوک یې په کاڼو هم ولي
نو دی ډېر خفه او سوچ کوي چې اوس څه وکړمه. دی دا سوچ کوي او د دغې نه خو مطمئن یې چې یاره زه په غیبي حالت کې یم او زه چاته په نظر نه راځم، خو دا خبره د ده غلطه دا سوچ د ده غلط دی، نور چاته په نظر نه راځي، خو په دغه ځای کې یو جادوګر ډېر حراموي او ډېره خطرناکه جادوګر دی، د هغې نوم یې کلاچي. نو دا کلاچي جادوګر چې دا دی یو خاص چیله پخه کړي، یو خاص منتر دی پوخ کړی، نو د هغې په ذریعه چې کوم دی نو دې ته هغه پیری ورته هم ښکاري چې کوم پیري ځان پټ کړی او ځان یې غیب کړی، خو هغه ورته هم ښکاري. دی دا پیری لیدلی او دا داسې بده بلای چې دا زکوټه د ځان نه خبر نه و، دا ورته د شا غاړې ځان نه ورسوي. د شا غاړې چې ورته ځان راورسوي، دا زکوټه چې د ځان نه خبرېږي نو پرې سټ ورته داسې لاس کېږي. پرې سټ چې ورته څنګه لاس کېږي نو جادو منتر دی خو د مخکې نه ویلو د دې په لاس کې جادوي اثر نو بس د زکوټه وجود چې کوم دی نو هغه ورو ورو په وړکې کېدو شروع شي، وړکې کېږي دومره سستي جوړ شي چې دومره سست جوړ شي نو تر هغې پورې دته څوک نه ښکاري چې یاره ما سره دا څه چلو شو، ځان ته حیران چې خدای پاکه دا په مسافت راغی. خو بیا چې ګورو نو شاته د هغه یو جادوګره ولاړه یو په بد حال او غټ یخته او ګور یخته یې په دې اوږو باندې راخوارئ او بد شکل یو تکې تورې سترګې او لاسونه چې کوم دی اوږده نوکونه او خطرناک لباس کی. نو زکوټه ورته وایي چې بدبخت دی تا زما سره څه چل وکړو او تا ته خو پته نه شي زه خو خاص پیری یم او زه به سره اوس هغه حال وکړم چې ته به ځان وینې. کله چې جادوګره چې کوم دی د خاندان اشنا شي هغه وایي چې ته خو به زما سره څه کوې او څه نه کوې، خو ما د سره خپل عمل کړی دی، ته خو د دې نه ځان بچ کړه. زکوټه چې دی د هغه نه خو دومره څه جوړ شوی، خو هغه بیا هم خپلې سینې له لاس راواچو، زه بې ناپ ناره کړي چې یاره زما د جادو به کار وکړي. خو څه خوند ونه کړي، ولې چې هغه جادوګر چې کوم دی په هغه باندې جادو کړی، هغه یې مکمل تړلی او هغه وجود دومره وړوکی کړی. بیا هغه په موټي کې راوالي او د هغه ځای نه اوچته شي، د هغه ځای نه غیبه شي. هغه ځای کې چې کومو جادوګرانو یا کومو بلاګانو بدروحونو چې کومې چغې چغارې شروع کړي نو هغه ختم شي، هغه هغو باندې خوشبو لګېدل بند شي. سامړي چې کوم دی په خپل دربار کې ډېر په غوسه او ډېر په قهر وایي چې یاره تاسو ما ویلي چې دا څیز راونیسئ، دا څیزونه راونیسئ، د دې نه سرونه کټ کړئ راوړئ او چا رانه وړو او تاسو ټولو ته به نقصان پېښېږي او ګوره یو سړی زه بیا نه پرېږدم. که دا جادوګران په دې دربار په دې محل راننوته نو په خپل دربار کې چې دغه سره کوم جادوګران کومې بلاګانې نست نو ټول ته وایي چې ستاسو ټول له به زه سزا درکړم. کله چې جادوګره چې دا زکوټه په موټي کې بند ویسي او دغه ځای نه ښه پوره لرې لاړه شي، بل خوا داسې دنګ کاڼي زبردست کمراني نو په هغې کې په یخ کې یو غټ غار دا غار نه بار ته یو اژدها ولاړی چې د خولې نه د هغې اور وځي او خطرناک اژدها دا د دغې کلاچي جادوګرې د جادو اژدها او دا د دغه غار د حفاظت لپاره ودرولي. دا چې دغه غار ته ورننوځي نو په دې غار کې 3 پنجرې پکې پرتې 3 پنجرې پکې پرتې نو پنجرې څنګه پنجرې که تاسو خیال کلی چې د چرچڼو وغیره د کونترو دپاره چې هغه وړې پنجرې دونه پنجرې پرتې نو دا د زکوټه پیری ویسي او په هغه پنجره کې یې کېږدي نو دا زکوټه ورته بیا او پنجره پسې رابندې کړي، دا زکوټه ورته بیا غوسه شي چې بدبختې جادوګرې تا زه ولې ګیره کړم، ته د ما نه ولې نه خلارېږي او شا به ما د دې ځای نه پرېږده او ما آزاد کړه کنې ښه به دلانی. جادوګره بیا د خاندان اشنا شي چې یاره ته چې څه کولی شي وکړه او ما ته بند کړی، خو دا راته ووایي چې ستا ملګري په کوم ځای کې ستا ملګري په کوم ځای کې دي او ما ته هم رانیولی او 2 ملګري ستا زما نور په کار دي، د خویخاف یا جادوګران 2 زما نور په کار دي او زه داسې یو مخصوص یو خصوصي چیله پخوم او د هغې دپاره د 3 پیریانو قرباني زما له پکار ده او یو به تش او ستا 2 ملګري به تا سره خامخا به نور ته ما ته د هغو ځای وښیه چې زه هغه م راوړم. دا د کوټه ورته په غوسه کې شو، ډېر په قهر کې راشي چې راړو زما سره د سر سکون او زه هېڅ یوازې راغلی یم دلته او شا به ما هم پرېږده کنې خرابوم. دا کله چې جادوګر او د خاندان اشنا شي وایي چې یاره ما ته پته لري چې خامخا به ستا سره څوک راغلي او زه ګورو به که نه چې زما هغه په لاس راځي که نه راځي، ته کښېنه دغلته چې څه کولی شو. کله چې جادوګره د هغه نه لاړ شي او د کوټه چې کوم دی ځان ته ګوري ګیر چاپېر چې خدای پاکه دا خو څه په بل افت کې راګیر شوم، دا په ما څه دغه راغی، څه کوشش وکړي په پنجره باندې د کولاوېده خو پنجره چېرته کولاوېږي، ولې چې د هغه وجود خو دومره شوی د هغه طاقت ختم شوی د هغه سره صحیح نه.
دې خوا عمرایار او یاماک چې کوم دی په دې غار کې ناڅي خو دا عمرایار دی یاماک ته وایي چې هلکه هغه یخته تماشه کوو یخته دیو په غار کې یو طرف ته په کاڼي باندې له پاسه اوچت یې ښیي وایي چې راځه هلکه دا کاڼي تماشه کوو چې یاره څنګه حال دی او دا زه کوټه خو ډېر وخت پته ونه لګېده هغو را منډې کي نو یخته ته چې ګورو نو یخته اور اغستی او ښه زبردست اور یې اغستی او تیز لوګی ترې روان نو دیو خفه شي وایي چې یاره سړی خو زموږ په مصیبت کې ګرفتار شوی دی او دیو یو بل سره نور څه سلا ونه کړي نور څه ونه کړي خو بس دواړه دغه دی نه رامنډې کړو دغه غار نه راوځي او هغه طرف ته دغه غرونو طرف ته په سفر شي روان شي وایي چې یاره زو سړی خو سره په مصیبت کې ګرفتار شوی دی چې د هغه امداد و دیو الوځي نو هغه غرونو ته ورسي غرونو ته چې څنګه ورسي غرونو ته چې بره وخوځي نو کته څه ګوري چې یاره یو غټ ښار دی همدغه د سامني بادشاه ښار بخښنه غواړم نو دیو هم پر الوتو شي او هغه ګیټ ته ځان رارسوي چې یاره کیدای شي څه کوټه به همدلته یا دلته به چېرته په مصیبت کې ګرفتار شوی په دې کې دیو خو هم ځان غیب کړی په غیبي حالت کې را رواني خو کله چې جادوګره چې ده نه هله بلا لور ته په هغه ځای کې ولاړې هغې ته پته دی چې که دې هغې دغه شک کي چې یاره که دې د کوټه نور ملګري نو ټیک به دې دروازې له راځي نو هغه چې څنګه د لرې نه ګوري نو دا دواړه را روان نو دا ویني چې ښه تاسو هغه ځوانانې ورېږه چې راورسئ نو دیو دواړه را روانې دیو د ځانه نه خبر او د بلې غاړې دا جادوګر چې دی د بل غاړې طرف نه پرې والوځي او د هغه ځای نه پسې راشي او د شاره طرف چې کوم دی د دواړو په ساټونو باندې لاس کېږي نو دیو په هوا کې چې کوم دی په الوتو کې د دیو وجود وړوکی کېږي دومره سیستې جوړ شي د دواړو نه چې دومره سیزونه د دیو نه جوړ شي نو دیو ځمکې ته په راغورځېدو را روان شي د عمرایار په یاماک باندې آوازو کې چې هلکه دا په موږ څه چلو شو دا څه آفت په موږ رانازل شو دا خو زمونږ څه بل څه سیزونه جوړ شو او دیو په هوا راغورځېږي کته په ځمکه ولګي څنګ په ځمکه ولګي نو څه ګوري چې یاره دا جادوګر یې مخې له راشي او دا دواړه راوچت کي او په مخ کېږي او دیو چې د ځانه خبرېږي نو مکه غار ته یې ورسوي چې په کوم غار کې چې کوم دی د کوټه په پنجره کې بند دي او دیو چې کوم دی یو خوا بل خوا چې ګوري نو بس دیو هغه پنجرې ته ویشتي او دروازې پسې بندې کړي دیو چې یو بل ته وګوري او هغه چې څه ګوري یاره زه کوټه هم ناڅي نو هغه ته وایي چې هلکه ته هم دلته ګیر شوی نو هغه ته وایي چې هلکه تاسو هم ګیر شوئ وایي چې یاره بس دې بدبخت یې موږ ګیر کړي وو د دې نه د وتو سلار دغه کول غواړي کله چې جادوګر او تر خاندان اشنا شي وایي چې یاره د دې ځای نه اوس تاسو د ادام نشي خلاصېدی او که د وتو کوشش تاسو ونه کړو نو وکړو نو په ځای به خراب شي او تاسو د سره وتی نه شو تاسو درې واړه چې کوم دی زه به قربانومه خپل شیطان ته او زه به یو خاص چیله کوم په تاسو تاسو خو ما ډېر انتظار کړلی چې یاره دې سیارې ته به څوک راځي زه به یې نسم اوس تاسو څنګه تللی شئ وایي زه راځم زه خپل انتظام کوم د هغې پورې به تاسو هسې هم دا جادوګره بیا دا غار نه وځي څه لاړ شي طرف ته څه خپل د چیلې څه انتظام کوي د منتر پخولو څه انتظام کوي دا درې واړه یو بل ته ګوري خفه او څه کوشش کوي خو څه لنډ نه توله کېږي ولې چې د دیو درې واړو جادو ختم شوی طاقتونه یې ختم شوي په دې کې دیو د یو بل ته دا فریادونه کوي دا سوچونه کوي دا خبرې کوي چې یاره اوس به څه کوو په دې کې یو دیوال چې کوم دی په هغې کې داسې یو سوری وشي یو ګړ وشي پکې په هغې کې داسې غټ ځای وشو د هغې نه یو ښایسته او ښکلي ښاپېرۍ د هغه نه راوځي او هغې سره که خیال کړی تاسو په کارټونانو کې یا په فلمونو کې دا ښاپېرۍ وغیره چې څه وي د هغو سره داسې چوکه ورسره په لاس کې د هغې په سر باندې داسې یو ستوری پرې لګېدلی نو د هغې سره هم دغسې چوکۍ نو دغه چې څنګه راښکاره شي نو عمرایار ته تپوس وکړي چې خورې ته څوک یې دلته څنګه رالی او ته هم ګورئ زموږ په نقصان او تاوان پسې رالی که څنګه هغه ته وایي چې نه زه ستاسو درې واړو د امداد دپاره راغلی یم او دا پته لګېدلې وه چې یاره تاسو په تکلیف کې په سخته کې نو زه ستاسو د امداد دپاره رالیږلی شوی یم او زه به ستاسو درې واړه آزادوم نو بیا چې کوم دی په هغه درې واړه پنجرو باندې داسې هغه چوکۍ کېږدي نو هغه پنجرې چې کوم دی اټومیټک کولاو شي چې هغه څنګه کولاو شي دا درې واړه ترې راوځي نو بیا دا درې واړو په سرونو باندې چې کوم دی داسې دا چوکه کېږدي نو هغه درې واړه چې کوم دی خپل وجودونه بیا برابر شي بیا لوی شي بیا ورته دا د کوټه وایي چې خورې تا خو زموږ غټ امداد وکړو غټه نیکي دې راسره وکړه خو اوس راته دا ووایه چې دا نستور لاکټ په کوم ځای کې دی نوره موږ ته لار وښایه چې هغه ته وایي چې وروره خفه کېږم زما دغه وس و دغه زما طاقت و او اوس ماته اجازت ځکه راکوي چې یاره اوس که سامړي جادوګر خبر شو زما نه نو اوس به دلته په ما پسې څوک راولېږي
او بیا زما مرګ یقیني دی خو زما دغه وس و او زه دننه لاړم. نو دا درې واړه دغه ښاپېرۍ شکریا ده چې هغه د هغه ځای نه غیبه شي لاړه شي. بیا دا درې واړه یو بل له لاس ورکړي او زه کوټه چې کوم دی نو هغه چینې له لاس راواچوي د هغه یو مخصوص ناره یې زه بینا هغه ناره وکړي او دغه درې واړه د هغه ځای نه غیب شي. واپس هغه غار ته لاړ شي کوم کې چې هغو لاول ناست شي پناه یې پکې اخیستي. بخښنه غواړم غار ته لا نه شي یو ځای داسې یو ځای ته لاړ شي چې فنا ځای د خبرستان خواته داسې د ونو داسې ځنګل غوندې کې ځای هغه ځای ته لاړ شي په ونو کې ناست دي. نو درې واړه د یو بل سره لګیا نو دا عمر عیار پکې وایي چې یاره د نستور هم څه پته ونه لګېده هغه هم زموږ په لاس رانغی او د هغه لاکټ به هم کاته غواړي. نو په دې کې ورته زکوټه چې کوم دی نو هغه ورته وایي چې هلکه د نستور نور مه په تمه کېږه. نو هغه ورته وایي چې ولې وایي چې یاره بس هغه چې کوم دی نو د هغه کار خو تمام شوی ده. بیا ورته کیسه وکړي چې یاره د هغه سر خو ما داسې په دروازه باندې لیدلی درې واړه ډېر خفه شي چې یاره دا خو سخت بد شو. خیر دیو بیا د یو بل سره په دغه ځای کې واده وکړي چې یاره که په هر حال یې خو د نستور بدل بالو د نستور سر به راوړو د نستور لاکټ به راوړو دا درې خبرې به خامخا کوو. خو دغه ځای کې دیو ته دا اهمه مسله به کې دا بله مخې ته راشي چې یاره موږ ښه په غیبي حالت کې یو ښه په خپل طاقت کې خو چې د دغه دروازې ته نږدې کېږو نو که دغه څیزونه مونږ یینې نه خو زموږ په خوشبو پوهېږي نو چې د دې خبرې حل پکار دی نو دا خو له مونږ ګیټ ته ورځو خو چې دننه دی ښار ته ننوځو او د سامړي جادوګر چې کوم دی دربار ته ځو نو بیا به څه کوو. دیو دا سوچ کوي په دې کې ناګهانه د جنۍ اوازونه شي او چغې وایي چې ما بچ کوي ما بچ کوي دا مار ما خوري ما بچ کوي. په دې کې چې څه ګورو نو غټ مار را روان غټه خوله ده او دغه مار په خوله کې چې کوم دی یو انساني کوپړی ده هغه کوپړی چې کوم دی دا کوپړی د خولې نه اوازونه راخېږي. نو دا عمر عیار ورته وایي چې هلکه دا کوپړی څه مصیبت کې ده او دا مارې خوري او داسې کار کوو چې دا کوپړی ترې خلاص کړو. یا ما ورته وایي چې هلکه دا کار ماته پرېږدې زه چې کوم دی د خویخاف د مارانو سردار یم او زه ورځم او دا ترې زه خلاصوم دا زما کار. یماک چې دی د مار په شکل کې او ډایرکټ دغه مار مخې ته ورټوپ کړي هغه ته وایي چې شا به پرېږده دا کوپړی او که نه پرېږده نو ښه ته پته چې زه له خویخاب چې کوم دی د مارانو سردار یم اوس به دلته خپل حشر ویني. مار ته خو پته ولګي هغه خو وپېژني نو هغه ویرېږي بس په کوپړی په هغه ځای پرېږدي غر لګوي بس په یو طرف باندې خپې سپکېږي. کوپړی چې د هغه ډېره خوشحاله شي دا درې واړو شکریا ادا کړي هغو ته وایي چېرې تاسو زما سره غټ امداد وکړه زه په ډېره سخته کې وم. دوی ته بیا تپوس وکړي چې دا په تا څنګه سخته او دا څه چلو نو دا ورته خپله ټوله قصه وکړي چې یاره زه دوی ته تپوس هم وکړي چې ته څوک یې څوک نه یې تا باندې دا څه مصیبت دی. هغه ورته قصه وکړي چې یاره زما نوم سانچي دی او زما د پلار نوم چې دی هغه کالام دی او زما د پلار سره ډېر یو خصوصي منتر و ډېر د جادو یو غټ راز و سره او هغه ته د سامړي جادوګر غوښتو هغه وله نه ورکو هغه خو ترې وتښتېد لاړو پټ شو بلې سیارې ته ترې لاړ خو دلته زه پاتې شوی وم نو زه بیا دې سامړي جادوګر چې دی زه مړه کړم او زموږ د جادوګرانو د دې دنیا دا قانون دی چې د کم مړی نو د هغه سر چې کوم دی هغه د هغه په قبر به له پاسه ایښودی کېږي. زما را سره هم زما په قبر له پاسه پروت و دا مار چې کوم دی نو د بیا راغی زما دا سر یې په خوله کړ او زه یې خوړم او خو ښه ده چې تاسو راغلی زه تاسو بچ کړم. خو اوس تاسو ما ته وایي چې زه ستاسو څه امداد وکړم ولې چې تاسو ما سره غټه نیکي وکړه غټ امداد تاسو وکړو زه د دغه سیند نه تاسو بچ کړم. نو دوی ورته بیا خپله ټوله قصه وکړي چې یاره تا خو خپله قصه وکړه خو زموږ دغسې خبره زموږ یو ملګری داسې دلته راغلی و د هغه نه سامړي جادوګر لاکټ ترې راوړه موږ د هغه د امداد دپاره روان وو دلته چې رانو ته پته ولګېدې چې هغوی د هغه قصه یې تمامه کړله. نو اوس مونږ ځو د هغه لاکټ هم راوړو د هغه سر به هم راوړو خو مسله همه ستونزه دار چې مونږ هغه ځای ته نږدې کېږو نو په خپل غیبي حالت کې وو خو بیا هماغه خلکو ته پته لګي. نو د دې خبرې مونږ ته سهال پکار دی بل د نستور لاکټ مونږ ته نه معلوم چا په کوم ځای کې سانچي ورته وایي چې یاره تاسو زما سر دونه غټه نیکي کړم دغه دواړه کارونه به زه ستاسو وکړم. نو دوی ډېر خوشحاله شو چې څنګه نو چې اول خو لاکټ چې دی هغه د سامړي جادوګر چې کوم محل دی په هغې محل کې د سامړي جادوګر د اوده کېدو چې کوم کمره ده د هغې لاندې یو تیخانه ده په هغه تیخانه کې ده هغه د لاکټ خبره شوه. او بله ستاسو د غیبېدو خبره شو نو تاسو داسې کار وکړئ چې زما را کوپړی والئ درې واڼې به په خپلو خپلو سرونو پورې ومږئ نو بیا به چې کوم دی تاسو که د بادشاه دربار ته هم لاړ شئ که تاسو په دې ښار کې ګرځئ را ګرځئ خو ستاسو نه به څوک نه خبرېږي ستاسو خوشبو چې کوم ده نو هغه به په چا نه لګي بیخي به چاته پته نه لګي. خو خبردار
د یوې خبرې نه به ځان ساتئ چې د اوبو نه به ځان ساتئ او که چېرې د اوبو یوه داره په تاسو ولګېده نو زما دا کوم جادو چې دا به ستاسو نه ختم شي او بیا به تاسو هغه ته په نظر راځئ. نو بیا دا درې واړه ډېر خوشحاله شي. دا کوپړۍ ډېره شکریا ده که کوپړۍ راوچته کړي درې واړه یې پر خپلو سرونو پورې ومږي نو بیا چې کوم دی هغه کوپړۍ والي او خپل قبر له یوسي به قبر له پاسه کېږدي او د هغه ځای نه رارسخت شي. درې واړه بیا سلا کوي او لګیا یې چې یاره د ټولو نه مخکې خو تله غواړي او د نستور سر راوړه غواړي. نو بیا دغه ته ووایي د عمرایار ته ووایي چې هلکه دې پې له به ته مخکې کېږي. نو هغه ته وایي چې هلکه ما ولې مخکې کوئ د مرګ خولې له ما ولوړئ. بیا ورته وایي چې نه که نه تا ځکه مخکې کوو چې ستا سره زامبل دی نو ته به مخکې لاړ شي او په زامبل کې دغه سر چې کوم دی نستوره دغه به واچوې دغه دپاره تا مخکې کوو. نور خو موږ د سره یو خو دا اندازه به هم الو د یو بل نه به لږ لرې لرې ځو چې یاره د دې کوپړۍ د جادو واقعي اثر شته او که نشته. دی ورته وایي چې زه ټیک ده ځئ چې ځو. دیو بیا روان شي ور په مخکې شي. دیو درې واړه رواني او دې دروازې ته په یره یره ورنږدې کېږي چې یاره دا ورته پته چې یاره مخکې خو به دې ټولو ته پته لګېده خو اوس ګوري چې اوس دې چا ته پته لګي که نه چې یاره دا غیب څوک راغله. خو دیو حیران شي او خوشحاله هم شي چې یاره دیو دروازې ته او دې خلکو ته ښه نږدې ورسي. د دغې سامړي جادوګر د دې ښار د خلکو سره ښه جوخ جوخ روان خو چا ته پته نه لګي چې یاره څوک راغلي. نو دیو د عمرایار ته ووایي چې هلکه عمرایاره دروازې ته ځان رسوه او د نستور دا سر چې کوم دی نو دا شا به زر تر زر چې کوم دی نو زامبل ته رسوه. عمرایار چې دی هغه هم د چستۍ نه کار والي او ځان ډایرکټ دروازې ته ورسوي او سر چې کوم دی هغه راوالي او مخې سره یې په زامبل کې واچوي. تر دغې دمه خو چاته پته نه لګي چې څوک راغلی خو چې څنګه دغه سر د دغه ځای نه غیب شي نو په دغه ځای کې بلبتوړي هم ګرځي. څنګه چې دا سره غیب شي نو بس ماحول ګډوډ شي چغې چغارې شروع شي بلبتوړي ته هم پته ولګي چې څوک راغلی. او د سامړي جادوګر کومې اجدهاګانې چې کوم دي د خولې نه اور وباسي هغو هم چې کوم دی نو ګډوډې کله یو خوا اور ولي کله بل خوا اور ولي چې یا بدل دی یا بدل دی خو څه پته ته چاته نه لګي چې چېرته بلبتوړي چې کوم ده نو هغه هم د ګیټ کله یو خوا منډې وایي کله بل خوا منډې وایي چې پته ورته لګېدلي چې څوک راغلی ځکه چې سر خو ویوړ سر خو غیب شو خو نه یې په نظر راځي او نه یې پې خوشبو لګي. دا ډېرې منډې تړلې وایي خو دیو درې واړه چې کوم دی دغه سر حاصل کړي او د دغه ځای نه چې کوم دی خپې سپکې کړي د دغه ځای نه والوځي غیب شي. بل خوا سامړي جادوګر په خپل دربار کې ناست هغه ته چې دا پیغام ورسي چې یاره داسې څوک راغلي وو او څه پته یې نه لګېده او د نستور چې کوم دی سر یې وړی دی نو هغه ډېر په قهر او په غضب کې راشي او ډېر په غوسه کې راشي. بلبتوړي هم راوغواړي او نور جادوګران ټول خپل راوغواړي او هغو ته وایي چې یاره په هر حال کې چې کوم دی نو تاسو دغه وکړئ دا مال را حاضر کړئ. نو دیو ورته ووایي چې یاره بادشاه سلامت ته بېغمه شه چې په هر ځای کې دیو که بیا راغله نو لکه د دیو به خیر خیریت نه. بل خوا دا درې واړه دا سر ویسي او یو ځای ته ځان ورسوي طرف ته په یو ځای کې کښېني نو دیو درې واړه ډېر خفه هم وي چې یاره دا خو سخت بد شوي زموږ د ملګري سره ډېر په خفګان کې ډېر خفه وي. خو بیا د ځان سره دا عهد او دا واده کړي چې یاره اوس به د نستور لاکټ به راوړو او د نستور دا سر چې دی دا به د ده لاش ته رسو د ده لاش سره به یې دفن کوو. بیا دیو سلا کوي نو دا ځل پکې یاماګ وایي چې هلکه تاسو خو درې واړو لمبرې کړي دي تاسو درې واړو مخکې مخکې لاړئ خو دا ځل زما نمبر دی خو دا ځل به یو ځای بیا نه ځو دا ځل به زه یوازې بیا ځم او ځکه چېرته په مخصوص وخت کې را نغلمه نو ټیک ده بس بیا تاسو بل کس په ما پسې رالیږلی شئ اول به زه ځم زما نمبر دیو ته وایي چې زه ټیک ده ته تللی شي. یاماګ چې دی دغه دیو چې کوم ځای کې ناست په غار کې ناست یا په هسې ځای کې ناست خو دغه ځای نه دی را روان شي او په الوتو شي او ځان غیب کړي نو هغه د سامړي جادوګر کم محل چې د هغې په چت باندې حاضر شي. په هغه ځای باندې چې دی څنګه حاضر شي نو څه ګوري چې د چت نه لاندې داسې پوړۍ تلي لار تلي دی په هغه پوړو باندې ښکته راکوز شي. اوس مسله دا چې یاره د بادشاه د وده کېدو کمره کم ځای دا خو ولې دلته معلومه نه وي ځکه چې دا خو ډېر غټ لوی محل نو دی یو خوا بل خوا څه کول کوي دی خو چاته نه ښکاري خو په دې دربار کې ډېر بلاګانې یو ششکې او یو څیز او بل څیز او دا نوکران او جادوګران دا پکې ګرځي راګرځي. په دې کې یو ششکه روانې نو شاتې نه پې بله اوازه وکړي بله پې اواز وکړي چې یاره
ته څه کوې؟ نو هغه ورته وایي چې یاره زه ځمه کار مې دی. نو هغه ته وایي چې شابه کار به بیا وکړو، خو د اول ځان د بادشاه صابړي بادشاه کمرې ته ځان ورسوه او هلته چې کوم مومبتیانې دي او کومې رڼاګانې هغه شابه بلې کړه، بادشاه سلامت وکړم دی کنې ډېر په غوسه کې دی. هغه ته وایي چې زه ټیک ده زه دغه کار به اول وکړم. نو بس یاماک چې دا خبره واوري بس یاماک هم په هغه ششکه پسې ورپسې شي، یار دا خو به ټیکه ښه کمرې ته ځي. په هغې پسې ورپسې دا ششکه ځي او لار دوه بدلې کړي. نو بیا یو کمره راشي، هغه کمره کولاو کړي، دا یاماک پسې هم ورننوځي، ډېره غټه کمره او په هغې کې چې کوم دی ګیر چاپېره د انسانانو کوپړۍ چې کوم دی نو هغه ځوړندې شوي، د هغې نه هغه د بلاجو ډیکوریشن کړی او په منځ کې چې کوم دی یو غټ کټ پکې پروت وي. دغه ششکه چې کومه دغه ګیر چاپېره چې کومې مومبتیانې یا وغیره د رڼاګانو سیسټم چې هغه رڼاګانې وکړي او بیا دغه کمرې نه وځي لاړه شي. یاماک اوس ګیر چاپېره ګوري چې یاره د کمرې ته خو رالم، خو اوس د کمرې لاندې تیخانه ده او تیخانې لار به ګوري چې کومه یې دی یو خوا بل خوا ګوري څه ګوري چې د کټ لاندې یو دروازه شان ښکاري، یو تمبه غوندې کې ښکاري. ده ته پته ولګي چې یار همدغه لار د دې تیخانې ته به تلي. دی لاړ شي په دغه ټایم کې په انساني حالت کې او دغه دروازې ته زورونه کوي، دغه دروازه کولاوهي. د بدو د قسمته چې څنګه د دروازې ته زور کوي، تاسو اکثر خیال کړی څوک څه شي ته داسې زور کوي، څه شی راکاږي زور ته وکړي، هغه پسې اچانک راخلاص شي راکولاو شي نو انسان چې کوم دی لرې ورغورځېږي او تیمبک شي. نو دغسې ده پسې دا دروازه एकदम راکولاو شو، دی شاته گذار شو او شاته چې راوغورځېدو نو شاته په یو میز باندې چې کوم دی په ګیلاس کې یا څه په بل لوښ کې په څه شي کې چې کوم دی اوبه پکې پرتې او څنګه په میز ولګي نو اوبه په ده راواوړي او چې څنګه اوبه په ده راواوړي نو هغه جادو خو د ده نه ختم شي او چې څنګه جادو د نه ختم شي نو د ده خوشبو سټارټ شي. چې د خوشبو سټارټ شي نو غیر چاپېره چې کوم بدروحونه د بادشاه چې کوم حفاظتي فوجیانې یا بلاګانې جادوګرانې نو هغو ته مخې سره پته ولګي او ځای په ځای چې کوم دی نو دغه ایمرجنسي جوړه شي، دا چغې چغارې شروع شو، دا کرکې شروع شي. ده ته خو پته ولګي چې یاماک ځوانه لاړې جادو نه لاړه، اوس خو دې پرېږدي نه، خو داسې کار وکړه چې ځان له چېرته ګوټ ګوره چېرته ځان له خپې سپکوه. نو دی زر خپل د مار شکل اختیار کړو، هغه تیخانې هغه لار ته ورټوپ کړي، په پوړو باندې زر کته راورغړي. نو تیخانې ته چې راوغورځېږي نو یو خوا بل خوا ګورو چې خدای پاکه زه اوس څه وکړم. نو په بل ځای فکر کار ونه کړي، خو مخامخ یو بکسه پرته یو تابوت پروت دی. تابوت تاسو خیال کړی اکثر د دې مړو دپاره داسې بکسې غوندې کې جوړېږي او د لرګي بکسې نو هغې ته تابوت وایي. داسې یو تابوت پروت وي او په هغې کې یو طرف ته یو سوری، نو د ده فکر کار ونه کړي خو بس زر دې سوري ته ورننوځي. څنګه چې دې سوري ته ورننوځي نو په دې تابوت ته چې دننه ورننوځي په دې تابوت کې یو مړی پکې پروت یو پنجره یو ډانچه پکې پرته نو دی بیا هم وارخطا یو خوا بل خوا ګوري چې زه اوس څه وکړم. نو یو آواز پې وشي ده ته وایي چې یاره ما ته پته ولګېده او ما ته پېژندلی چې ته چې کوم دی د خویخاف د مارانو سردار یاماک نوم دی ستا. دی اګیر بګیر یو خوا بل خوا وګوري چې دا اواز د کومې غاړه راغی، دا څوک او دا خو ما پېژني. دی ورته وایي او جي زه هم یاماک یم او د مارانو سردار یم، ته څوک یې؟ نو هغه ورته وایي چې زه چې کوم دی د سامړي جادوګر استاد وم او هغه زما شاګرد و، خو بیا د څه خبرې دپاره د لالچ دپاره هغه په دوکه باندې زه قتل کړی یم او اوس په دې تابوت کې زه پروت یم. یاماک چې اندازه ولي نو هغه اواز چې کوم دی د هغه تابوت په خېټه باندې د هغه مړي په خېټه باندې د هغه کوپړی پرته دی د هغې نه اواز راځي. بیا ورته دغه جادوګر ورته وایي دغه لاش ورته وایي چې یاره ما ته پته لري چې ته له څه دپاره راغلی، ته د لاکټ دپاره راغلی. لاکټ چې کوم دی د دې تیخانې په هغه ګوټ کې دروازه د دې نه چې اخ ولاړ شي بله کمره ده او په هغې کې داسې په یو شي کې پروت دی. خو که ته د دې تابوت نه ووتې نو خلک د پسې راپسېږي او ته به خپل حال ویني او ته به دې تابوت کې هم نه محفوظ. ته داسې کار وکړه چې زما په سینه چې زما را کوپړی پرته ده دې کوپړی ته ننوځه. نو دی زر دې کوپړی ته ورننوځي. څنګه چې دی کوپړی ته ورننوځي په دغه ټایم کې چې کوم دی دې تیخانې ته دا جادوګران او بلاګانې او دا مخلوق راورسي، دا بدروحونو دا ګن بلا راورسي. یو خوا لټوي بل خوا لټوي چېرې دا شی څنګه دی او څنګه چې دا یاماک چې د کوپړۍ ته ورننوځي بس د ده خوشبو ختم شي. د ده خوشبو ختم شي نو غیر چاپېره چې کوم هغه څیزونه راغلي نو هغه یکدم ګبراو شي چې یاره شی چېرته لاړ شي. د شي خو اوس خوشبو راتله دلته او د هغه هر څه موږ ته محسوسېده او هر څه د هغه غیب شو.
نو دی د یاماګ یو خوا ګوري بل خوا ګوري په دې کې یو جادوګر رامنډی کړي د تابوت نه سر اوچت کړي په دې تابوت کې غیر چاپېره وګړي دا کوپړی مې راوچته کړي چې غیر چاپېره ولټی خو د هغه پکې څه پته نه لګي پکې غیب شوی نو دوی بیا د هر څه واپس کېږي او یو خوا بل خوا منډې وایي د دې تیخانې نه وخیږي بیا بره په محل کې یو ځای بل ځای لټوي دا ماحول ګرم شوی نو دوی چې کله لاړ شي نو دا یاماګ چې دی د دې جادوګر ډېره شکریه ادا کړي یاره چې تا خو زما سره غټه امداد وکړو غټه نیکي در سره وکړه او زه هم خو په داسې کار راغلی خو ته زموږ نور څه امداد کولی شي که نه نو هغه ورته وایي چې زما دغه وس رسېده زما د تابوت نه بهر چې کوم دی نو څه وس مې نه رسي او بس دغه زما وس و چې ما ته د دیو نه بچ کړې او ته اوس داسې کار وکړه چې فی الحال بهر مه وځه کله چې دا ماحول چې کوم دی لږ په دمه شي دا خلک لږ په دمه شي نو ته به بیا داسې کار وکړې چې زما د خپو طرف ته به لاړ شي او زما په خپو کې په دې تابوت کې سوری دی دا سوری چې کوم دی په دې ځمکې کې کته تللی دی ښه پوره لرې تللی او لاندې چې کوم دی یو غټه نالۍ ده د اوبو هغه نالۍ کې په هغه اوبو کې چې کوم دی ته به مخې ته لاړ شي ښه پوره رفتار چې ته وکړې مخې ته لاړ شي نو مخې ته به تاله یو غټ ګټر غوندې کسیز به راځي دا اوبه به هغې ته غورځېږي نو ته به هغه ګټر نه ځان وساتې او په بل طرف ته په طرف پتې ته وځې او ځان له به خپې سپکېږي خو دا کار به چې کوم دی نو ته په منډه کې او په رفتار کې کوې او که ته چېرته ګیر شوې نو حالات به دې بیا خراب دی ورته وایي چې یاره دا ټیک ده دا د دې شته امداد دی هم ډېره مهرباني یاماګ څه لږ ساعت انتظار وکړي چې کله هغه ته پته ولګي چې یاره ماحول سازګار دی نو هغه دغه مړي هغه خپو طرف ته لاړ شي نو خپو طرف کې چې وي نو هغه ټیک په هغه تابوت کې یو سوری پکې جوړ شوی په هغه بکسه کې نو دی په هغه سوري باندې په هغه ځمکه ښکته ورکوز شي او چې ښکته ورکوز شي نو ښه پوره رفتار چې وکړي نو دی دې اوبو ته ورغورځوي هغه نالۍ کې اوبو ته ورغورځوي خو څنګه چې دی د دې کوپړۍ نه دی دغه نه راوځي انساني کوپړۍ نه نو د ده خوشبو بیا سټارټ شي او ټولو خلکو ته بیا پته ولګي نو بیا ایمرجنسي جوړه شي ځای په ځای چغې چوغارې جوړې و د ده په دې خوشبو پسې چې کوم دی نو دا څیزونه په تادۍ بیا را روان ده هم خپل پوره زور لګولی په دې اوبو کې چې کوم دی لامبو وهي په دې نالۍ کې رواني او ښه رفتار یې لګولی او ځي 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 مخکې ځي نو هغه ګټر غوندې کې څیز را شي لویه کنده جوره کنده هغې ته د اوبه غورځېږي نو دی خو ځان څه بچکی را بچکی خو د اوبو په مخکې کړی نو لاړ شي هغه اوبو ته ورغورځېږي کندې ته ورغورځي کندې ته ورغورځي دا ډېره جوره یو غټه کنده نو دی د کندې نه بیا څه لږ بره راوخیږي خو دی چې بره ماحول ته اندازولی نو دا چغې چغارې جوړې دا شور جوړ دا څیزونه بیا غیر چاپېره ګرځي نو دی دا سوچ وکړي چې یاره فی الحال دلته یې څارېده ښه دي او که د دې ځای نه وځې او بهر ووتې نو بیا ګیرېږي نو دی په دغه کنده کې په دغه ګټرنما څیز کې چې کوم دی دی دغلته یو طرف ته یو کنده غوندې کي یو تاخ غوندې کي پکې نو په هغې کې دی غیب شي هلته ځان راټینګ کړي چې یاره دلته به څه وخت یم چې کله ماحول لږ سازګار شي نو بیا به خپې سپکو بل خوا عمرایار او زکوټه چې کوم دی دا دواړه ناست نو دوی چې ښه پوره ساعت وشي نو د عمرایار و چې هلکه یاماګ خو رانغی او کیدای شي خدای مکړه څه مسله به ورته راپېښه شوي خو داسې کار کوو چې اوس زه ورځمه او که زه په خپل مخصوص ټایم کې رانلمه واپس رانلمه نو ته بیا راځه په ما پسې دی ورته وایي زه ټیک دی اوس ستا نمبر دی خو زه د ځان خیال ساته او کار وکړه عمرایار چې کوم دی هم د خپل دغه وکړي خپل مخصوص کلمات کوم د هغه سره چې منتر یې هغه ووایي او د هغه ځای نه غیب شي نو پړق شي چې د سامړي بادشاه په محل له پاس حاضر شي بیا هم په هغه لار باندې ورکوز شي نو ده ته هم بیا کمره نه معلوم چې اوس به دا کمره کوم ځای لټوم ده اوس اکثر که تاسو خیال کړی سړی په بازار کې یا په څه ځای کې هر ځای ته چې لاړ شي څه ځي د ناشنا ځای تلاش کوي نو یو خوا ګوري داسې بل خوا ګوري لاندې خپو ته نه ګوري خو بس روان نو دی هم اوس لګیا دی داسې یو خوا یې سر اوچت کړی دی بل خوا یې سر اوچت کړی دی دې خپو ته نه ګوري او روان دی نو په دې کې دی داسې یو چمن غونده کې په دې محل مخې ته دی په دې چمن کې داسې روان وي اکثر تاسو خیال کړی دا کبل وغیره یا داسې څه چمنونه وي چې په دې کې د اوبه پکې اکثر ډېرې زیاتې شي دا پکې داسې راوخیږي خو ښکاري پکې نه ښه ډېرې اوبه وي پکې نو په دغه چمن کې هم اوس ښه ډنډه اوبه ولاړې دي خو ښکاري نه پته یې نه لګي او دا عمرو چې کوم دی نو دا خو اوبو ته هم نه خپو ته نه ګوري خو یو خوا بل خوا تماشې کوي کمره لټوي نو غره به شي چې په دې اوبو کې خپه کېدو چې څنګه پکې خپه کېږي نو بس هغه دارېده ته وشي اوبو په ده ولګي په ده چې اوبه ولګي نو بس د ده خوشبو چې کوم دی نو د خوشبو سټارټ شي او غیر چاپېره چې کوم دی بیا ایمرجنسي جوړه شي او ماحول ګرم شي
بیا هغه بلاګانې او بدرهونه او دا د سامړي جادوګر چې کوم دی حفاظتي پوځیان چې کوم دی هغه چې کوم دی هغه راولوځي ځای په ځای د ده په خوشبو پسې لټون کوي چې دا کوم ځای نه خوشبو را روانه په ده پسې راپسې مرو ته پته ولګي چې یاره عمرو که ډېر هوښیار وي عیار وي خو ګیر شي دی منډې کې د بادشاه د دې محل نه وځي او د دې ښار نه هم په منډو منډو وځي روانې نو څه لږ سفر وکړي خو ده ته پته ولګي چې یاره څیزونه خو د پسې راپسې دي دی داسې په یو ځای کې داسې یو بڼ غوندې کې ونې پکې ولاړې دغه ونو ته چې دی ورسېد نو ده ته به اندازه وشي چې یاره بلاګانې راپسې رانږدې شوې او که یو سیکنډ نور لیټ شومه نو بس ساعت نږدې دی چې ما ته راورسېد دی بیا زر داسې کار وکړي چې دا خپل زامبیل چې دی دا د اوږې نه راکوز کړي او زامبیل کولاو کړي بس په خپله ورته ورټوپ کړي او زامبیل خوله چې کوم دی د لاندې نه رابنده کړي د عمرایار په زامبیل کې دا غټ کمال یي چې دی چې کوم دی دا زامبیل د اوږې نه خپل کوز کړي نو دا زامبیل چې کوم دی غیب شي دی بیا چاته په نظر نه راځي نو دی چې څنګه د زامبیل ته ورټوپ کړي دا زامبیل په ځان پسې رابند کړي نو بس د ده خوشبو هم ختم شي او دی هم غیب شي او دا زامبیل چې دی هم غیب شي نو دغه بلاګانې چې څنګه دی زامبیل ته ننوځي دا زامبیل غیب شي نو بس به دغه په دغه ساعت راورسي یو ځای دی لټوي بل ځای دی لټوي په دې ونو کې ګوري ګیر چاپېره ګوري خو عمرایار دغه په نظر رانشي عمرایار چې دی هغه هم په دې دغه کې ګیر شي په دې زامبیل کې ګیر شي او سوچ کوي چې یاره تر څو چې کوم دی دا څیزونه لږ په دمه شوي نه نو زه خو لا تلی نه شم په خپل زامبیل کې دننه ناست د ده دا زامبیل تاسو ته ما مخکې ویلي چې دا داسې یو عجیبه غوندې کې څیز دی یو عجیبه کردار دی چې د ده په دې زامبیل کې د دنیا جهان څیزونه پراته دي د دنیا جهان څیزونه ته دی اچولی شي خو د دې هېڅ وزن نه محسوسېږي ده ته او نه دا زامبیل ډکېږي دا داسې یو کمالي څیز ولې چې دی ورته اوس په خپله هم ننوتی په دې کې زکوټه چې کوم دی نو دی دا سوچ وکړي چې یاره سړي خو رانله اوس په پسې تله غواړم دی هم د خپل ځای نه راوځي را روان شي بل طرف ته راکامۍ ناګان چې تاسو ته ما ویلي چې دا داسې په تالاب په منځ کې یو ونه وه د هغې لاندې ډډ غار و په هغې کې ناست وه دا چې هم ښه پوره وخت شي څه وخت پکې تېر شو نو دې ته پته ولګي چې یاره ماحول سازګار دی نو دا اوس دا سوچ کوي چې یاره زما لاول د سره خو د نستور په لاش پسې ځان رسومه هغه چې کوم دی هغه چېرته محفوظ ځای ته وړمه طرف ته کومی نو بیا به د نستور لاکټ او د نستور سر راوړم ولې هغې ته خو دا پته نه چې یاره د نستور سر چې دی نو هغه عمرایار قبضه کړی دی هغه هم د خپل ځای نه راوځي را روان شي د نستور په تلاش باندې زکوټه چې کوم دی دغه ځای نه خپل ځای نه اوچت شي روان شي په الوتو شي رواني نو ده ته دی چې لږ سفر وکړي نو ناګهانه په ده باندې د نستور نری نری خوشبو پرې ولګي محسوسه شي ورته ده حیران هم شي خوشحاله هم شي چې یاره دا څنګه کار دی نستور قیصه خو چې کوم دی خو تمامه شوې د هغه خوشبو په ما ولګېده دی به دغه خوشبو پسې به مخکې شي ځي دا خوشبو ورو تیزېږي نو دغه کانډر خوا ته ورسېدو دا کانډر خوا ته چې جواره کان دی نو په هغې کې د نستور لاش پروت وي نو دی چې لاړ شو نو هغې ته ورسېد بیا ډېر خفه شي چې یاره دا خو نستور چې دی نو د نستور قیصه خو سړو تمامه کړله دی دا لاش خوا ته ناست خفه په دې کې چې کوم دی کامۍ ناګن هم راورسي هغه د یو کاڼي شاته د یو کمر شاته پټه ولاړې چې یاره دا ګوره چې څوک دی او دا دلته څه کوي غوسه مې چې یاره دا خو په دې لاش پسې راغلی نو ده سره خو جل کول غواړي دا د کوټه چې دی خفه ناست د دې لاش خواته نو دا کامۍ ناګن شاته څه کړس وکړي چې کړس وکړي نو دا د کوټه چې دی نو په ده باندې اندازه د مار ولګي چې دا خو مار دی نو ناګن خو واقعي خبره چې د مار د نسل نو دی زکوټه خو نور سوچ نه کړی خو دی ورته ووایي چې هلکه یاماګه ته یې ښه نو دا یاماګ نوم چې کامۍ ناګن واوري نو هغې ته پته ولګي چې دا نستور ملګری دی ولې چې هغې ته پته چې یاره دا خو نستور چې کوم دی هغې ته د زکوټه د یاماګ او د عمرایار د دې ټولو نومونه ذکر یې ورته کړی زما داسې ملګري دي نو هغه دا کاڼي نه راوځي او بار راشي وایي چې نه زه یاماګ نه یم بیا چې دا خبره وکړي نو زکوټه په غوسه کې راپاڅي سینه وډبوي زه بینا ته چې وایي یاماګ نه ته چې هر څوک ته که زما ملګري خواله نږدې رالی او که ته نقصان نه را روان یې نو ګورې خبردار چې اوس به ته خپل حال وینې خپل حشر به وینې کامۍ ناګنو ته بیا ټوله قصه وکړي چې نه زه نقصان لپاره نه زه دې لپاره روان یم بیا ته ټوله قصه وکړي چې یاره زه خو داسې د نستور سره ملګري شوم هغه زما سره غټ امداد کړی نو بیا زه چې کوم دی د هغه دپاره د هغه سره دې ځای پورې رالم د هغه امداد دپاره خو دلته هغه چې کوم دی هغه داسې هامون جادوګر د هغه نه سر کټ کړو زه اوس د دې دپاره راغلم چې دا لاش چې کوم دی محفوظ ځای ته ورسو بیا د ده سر راوړم نو زکوټه هم ډېر خوشحاله شي بیا ورسره خپل تعارف هم وکړي بیا ورته وایي چې یاره تا خو ډېر ښه کړي زموږ د ملګري سره
بیا ورته وایي چې یاره د ده سر چې کوم دی نو خو زموږ د ملګري سره ده خو هغه اوس داسې په لاکټ پسې تللی پته نه لګي چې کله به راځي خو ته داسې کار وکړه چې دا لاس چې کوم دی نو دا چاته محفوظ ځای ته وړو کامۍ ناګنو ته وایي چې یاره داسې محفوظ ځای خو زما سره شته او ته بېغمه شه او راځه چې ویسو دوی دا لاش په مخ کې واقع تالاب هغه ونې هغه غار له ویسي په هغه تالاب په یخ کې چې اوبهونه کې چې کومه غار یې هغې کې کېږي هلو هغه هغه له ویسي هغه غار له ویسي دی خوا سامړي جادوګر ته چې پته ولګي چې یاره 2 کسه خو کوشش وکړو به د لاکټ پسې راغلی تر د تیخانې پورې راورسېدم نو هغه زر خپل جادوګران راغواړي خپل میټینګ راوغواړي د هغو سره صلاح کوي چې یاره اوس څه او دا څیزونه خو نه خلاریږي دا څیزونه خو زموږ په لاس لاندې راولاسې نه چې د لاکټ زموږ نه ویسي او نقصان جوړ کړي دا لاکټ په اصل کې د سامړي جادوګر د دې دپاره راوړی چې یاره په دې باندې یو غټه چیله پیدا کوي په دې لاکټ باندې هغه چیله چې دی مکمل کړي نو ده ته به یو غټ طاقت یو ډېر سوپر طاقت به د په لاس راشي چې بیا چې کوم دی د خویخاف د بادشاه د شاه جناتو سره چې کوم د هغه سره دی مقابله کولی شي د دا خیال چې زه به هغه بیا قبضه کړم ټول خویخاف به قبضه کړم نو دی د خپلو جادوګرانو سره د خپلو وزیرانو سره صلاح کوي چې اوس څه وکړو نو هغه ورته یو جادوګر ورته ووایي چې یاره بادشاه سلامت مونږ له دا لاکټ د دې ځای نه بل ځای ته لېږل پکار دی نو هغه ورته وایي چې یاره کوم ځای ته به یې ولېږو نو هغه وایي چې یاره بادشاه سلامت به دې پسې یو بدروح راوغواړه او دا لاکټ چې دی هغه بدروح ته حواله کړه چې دوزخي سیارې ته یوسي چې دوزخي سیارې ته یوسي نو دوزخي سیاره نه چاته معلوم ده او نه هلته زموږ نه بغیر څوک تللی شي دی ورته شاباس ورکړي وایي چې دا خو تا ډېر غټ کار نو بیا یو بدروح راوغواړي او هغه ته چې کوم دی هغه لاکټ حواله کړي هغه ته وایي چې شابه او دا دوزخي سیارې ته ورسوه خبردار چې ګورئ دې لاکټ ته څه نقصان ونه رسي او دا له بل چا په لاس ورنشي هغه بدروح ته وایي چې بادشاه سلامت ته بېغمه شه د دې لاکټ حفاظت چې دی نو هغه به د خپل ځان نه زیات کوم نو لاکټ چې دی هغه لاړ شي دوزخي سیارې ته دې خوا عمرایار چې دی په خپل زامبیل کې پټ ناست او سوچ کوي چې یاره اوس څه وکړمه نو چې ښه پوره ساعت وشي ماحول لږ په دمه شي نو دی بیا سوچ کوي چې یاره اوس خو د دې ځای نه خپې سپکول غواړي د نستور سر را سره هم دی دا غواړم چې دا خو به ځای ته ورسوم او زما نه خو د سانچي د کوپړۍ اثر هم ختم شوی دی نو دی خو دی د ځان سره دا سوچ کوي دا ټایمینګ ځان له مقرر کړي چې یاره زه چې څنګه د دې زامبیل نه ووتم نو لکه فن کې به د دې ځای نه قیبېده غواړي نو دی په دې زامبیل کې چې کوم دی د ده سره خپل سلیماني کوم جادویي قالین چې دی او سره پروت وي د الوتو والا نو دی هغه به ترخ کې ونیسي او چې څنګه د دې زامبیل نه راوځي نو بس زامبیل ډارې کوږې ته واچوي قالین خور کړي او په هغه کښېني نو بس شغ جو د هغه ځای نه خپې سپکېږي نو چاته چې پته لګي نو عمرایار چې دی د هغه ځای نه دغه دربار دغه ښار د خوا نه د سامړي د ښار د خوا نه چې دی نو هاتې خپې سپکې کړي په دې کې زکوټه چې کوم دی هغه د کامۍ ناګن د ځای نه رخصت شي هغې ته وایي چې یاره ته د دې دلته کښېنه او زه راځم خو دی چې څنګه راوځي او هغه شته ځای له راشي د کوم ځای نه چې د کوم دی عمرایار او دا ملګري رخصت شوي نو څه ګوري چې عمرایار راورسي عمرایار راورسي نو دی ورته وایي هلکه تا خو ډېر ټایم ور ډېر لیټ شو څه چلو شو څه ونه شو عمرایار ته بیا دا قصه وکړي چې یاره سخت مصیبت کې ګیر شوی یم او دغسې هغه اثر اوبه را باندې لګېدلی هغه اثر زما نه ختم شو او ویله په مشکلاتو چې کوم دی ځان مې رئیس سره ځان مې را رسولی بیا د کوټه قصه وکړي چې یاره داسې دغه نستور لاش زما په لاس راغلی او داسې یو ناګن د هغه سره او په هغې حفاظت کوو ټوله قصه ورته وکړي نو عمرایار هم ډېر خوشحاله چې دا د نیش نه خو څه ښه دي دا لاش خو زموږ په لاس راغی بیا دې ولاړ شي هغه د تالاب هغه ونې خوا یخ له لاړ شي هغه غار ته لاړ شي نو په هغې کې د نستور لاش پروت وي ناګن پکې او عمرایار او د ناګن چې کوم دی تعارف هم وکړي او بیا هغه سر چې کوم دی هغه د نستور د لاش سره ولګوي وګنډي ورسره بیا دیو دا وایي چې یاره اوس مونږ ځو او د لاکټ د حاصلولو کوشش کوو کامۍ ناګن ته وایي او هغې ته وایي چې ته دلته کښېنه د دې لاش حفاظت کوه او موږ چې کله لاکټ راواغستو کله رالو نو بیا به دا لاش چې کوم دی نو دا به ښه او د دې به څه غم کوو او ته د هغې پورې چې کوم دی نو ته دلته اوسه او د دې حفاظت کوه کامۍ ناګنو ته وایي چې تاسو بېغمه شئ تاسو لاړ شئ او زه راځم تاسو لاړ شئ او زه به دلته یم نو دا عمرایار د زکوټه ته وایي چې هلکه ته دې څه کار وکړه چې زما نه خو جادویي اثر ختم شوی دی او ځو خو به دواړه خامخا خو ته دې څه کار وکړه چې دا
خو ته داسې کار وکړه چې دا زامبیل زما دا چې کوم دی نو زه به دې زامبیل ته ورننوځم او دا زامبیل به ته خپلې اوږې ته واچوه نو په دې ذریعه به زه هم غیب شم او چې کوم دی نو دا زامبیل به هم غیب شي او ته به ما اوږې ته واچوې نو بس دواړه به بیا سفر کوو ځو دی ورته وویل چې هلکه دا خو دې هم ښه خبره وکړه دا عمر عیار دی زامبیل ته ورټوپ کي او دا زامبیل به ځان پسې رابند کي او دا زامبیل چې کوم دی دا زکوټۍ دې اوږې ته واچوي او په هوا شي په هوا شي دیو په د هوا روانې دغې دربار طرف ته خو د بدو د قسمته داسې زبردست طوفاني باران راښکي شي او داسې زبردسته سیلۍ هوا شروع شي چې دیو پکې د ټینګېدو نه دا زکوټه چې دی را پکې ځان نه شي ټینګولی نو دی په دې عمر عیار آواز وکړي چې هلکه په ما خو باران هم وشو جادو هغه اثر رانه هم ختم شو او اوس داسې زبردست طوفان داسې زبردست سیلۍ چې د خپل د جادو او طاقت باوجود چې کوم دی زه پکې ځان نه شم ټینګولی اوس څه وکړو نو هغه ورته وویل چې نه ته کوشش وکړو چې د جادو د ټوپړۍ اثر ختم شوی دی نو مخالف طرف ته چې کوم دی نو اوس والوځو کوشش کوه چې اوس لرې وځو نو دی خو څه کوشش کوي خو طوفان هغه سیلۍ په ده دومره تیزه چې کوم دی نو دی ګډ وډ کړي دی چې یو طرف ته ویسي نو یو ملک ته لرې وولي هغه طرف ته یې جول نو دی لاړ شي په یو سمندر کې ولګي سمندر کې چې څنګه ولګي نو دوی ځي لاړ شي د سمندر یخ ته ورسي چې یخ ته ورسي نو په دغه ځای کې د زکوټه د عمر عیار هم د دې زامبیل نه راوباسي او دواړه یې نو دواړه دوی څه کوشش وکړي خو داسې عجیبه اوبه چې دوی به د اوبو نه له پاسه نشي راوتی او د دې اوبو چې څه وزن دی او څه چې د دې بوج دی دوی ته داسې محسوسېږي چې دا د اوبه زموږ پر اوږو زموږ پر سر پرتې دي دوی دواړه سوچ کوي نو بیا وایي چې یاره د دې اوبو خو څه هم پکار دی نو په دې اوبو کې دننه روانې خو د خپل جادو او د خپل طاقت په ذریعه چې کوم دی دوی په دې اوبو کې هم ساه اخیستی شي په دې اوبو کې چې هم دوی چې کوم دی ساه ورته نه ډوبېږي دوی په دې اوبو کې روانې نو په دې اوبو کې داسې غټ غوندې کې غر او دا غر یخ ته چې کوم دی داسې د کاڼو نه یو کوټګۍ غوندې کې جوړه شوي داسې څه ځای غوندې کې پناه غوندې کې ځای جوړ شوی دوی ولاړ شي په دغه ځای کې کښېني او سوچ کوي چې یاره اوس به څه کوو اوس خو دا یو نه جو په بله کې ګیر شو هغه مشرانو خبره وایي ګل د کدوګل یو شو کول لاندې دی بل دی دوی وایي چې یاره په بله کې ګیر شو په دې کې ناګهانه د یو طرف نه یو سمندري جنۍ چې کوم د هغه راښکاره شي سمندري جنۍ اکثر تاسو به فلمونه هم کتلي ډرامې به هم کتلي اکثر په داسې شکل کې جنۍ چې یاره د دې نامه پورې چې کوم دی هغه انساني جنۍ او د نامه نه لاندې چې کوم دی هغه د مهي په شکل کې دغسې یو جنۍ راښکاره شي ډېره ښایسته د رنګ نه او تکې شنې سترګې او ښکلې مزیدار یختۍ په دې اوږو باندې خوارئ او هغه راښکاره شي نو دا وه زموږ د دې قصې د دریم قسط اختتام انشاءالله په بل قسط کې به دا ګورو چې یاره دغه سمندري جنۍ چې دا هغه د عمر عیار دلې څه مدد وکړي او که نه دوی ته نقصان نه کوي د نستور خو سر کټ شوی دی خو ګوره چې د هغه سره به پر روان وخت کې څه چل کېږي او کامۍ ناګن چې دا هغه بې ځای ګیره شوي نو د هغې سره به څه چل کېږي ولې چې هغه خو هم په هغه ځای کې پاتې شوي او نور داسې د دې واقعې مخکې را روان قسط کې به پته لګي نو زما سره اوسېږئ د بل قسط پورې او څه لږ انتظار به راځي خو بخښنه غواړم او انشاءالله کوشش به کوو چې خپل اوزار پیدا کړو نو بیا بلکل بېغمه اوسئ بیا په دویمه ورځ درېیمه ورځ باندې انشاءالله نوی قسط به اپلوډ کوو بیا به پکې چوټي نه کوم خو اوس که لږه چوټي راځي نو د هغې بخښنه غواړم او امید لرم چې ټول به لږ انتظار کوئ لږ وخت به زموږ سره اړوئ نو دغه به زموږ د ننني قسط اختتام زما سره اوسېږئ هېڅ چېرته مه ځئ ښاد او باد اوسئ الله هم ښه ساته بریالي اوسئ او د الله امان